السلام عليكم كتنكو انا مغراغلي دا ادارې کاند غرونډله ولته تاسو وینې دا ګورګورو بوتي دي دا ګورګوري راشي دي دا ګورګورو موسم دی دا یو ځنګلي میوه ده تاسو وینې تورې شوی دی ډېر خلک راغلي دي د ګورګورو موسم کې خلک راځي دغه نیچر ګورې ښایسته موسم دی مرغۍ دي مونږ ملګري هم راغلي دي دلته یو مرغۍ دی چې غږي نو دلته یې نږدې چېرته جاله کېدی شي چې ګورو ګورو چېرته ده کوشش کړو کېدی شي میلاو شي دا نوي بوټي کرل شوي دي دا نورې ګورګورې دي چې کوم تاسو ته په نظر راځي دا نیچرلي دلته را شوي دي ګورې په زرونه ګورګورې را شوي دي اوس ګورو دلته چېرته مرغۍ جاله ده دلته میلاو شو دغه ځای کې دغه ته ندي ځای کې څه شي جاله کوم مرغۍ جاله دا ښکاري نم بچین پکې شته دی او دا ښکاري چې دا کوم مرغۍ جاله ده دا بلبلې جاله ده بلبلې دو بچی دي پکې دا یو ګورو چې څومره دی ښایسته روشه ګورې ښایسته بچی دی بڼۍ پر راغلي دي تاسو ولیده دا بیرته کېدو ډېره ښایسته جاله جوړه کړې ده او ډېر وړوکي بوټي کې جوړه کړې ده کتون کولی ده تاسو نو دلته ډېر ښایسته بوټي دي او مرغۍ هم پکې دي او ډېر ښه موسم دی او وریځم ده اوس لږ لږ مر راغی او ملګري ډوډۍ وخوړه اوس واپس کړو پاس ناست دي سړک دلته تېر شوی دی بره دا ګوره سړک ته لاړی کم شي مان تر بلې ویډیو په لاس باندې په مخه مخه